carboxylic acid isomerism نه پس کومه د ټیکسټ بوک ټاپک چې هغه د structure of carboxylic acid د carboxylic acid structure موږ وایو چې structure یې څنګه دی په دې کې hybridization د دې bond length د دې bond angle د دې localization delocalization دغه به موږ چې ټول په structure کې په ډیټیل سره وایو د structure لپاره ز example اخلم چې په هغه کې angles prominent دي نو هغه د formic acid یا دې ته موږ میتانویک اسید هم وایو تاسو ویل چې دې د فارمیک اسید سټرکچر دی د دې سټرکچر موږ وایو چې د دې سټرکچر څنګه دی بانډ انګل بانډ لینث څنګه دی نو د سټرکچر د دې سره راکو چې د دې سټرکچر دی هایدروجن کاربن ډبل بانډ اکسیجن ګورئ هایدروجن کاربن ډبل بانډ اکسیجن بیا او او دلته دی اچ په دې طریقه د دې د سټرکچر د اساسي ارینجمنت دی دلته ګورئ په سنټر کې چې دلته څوک دی کاربن دی د کاربن دلته ډبل بانډ دی د چا سره د اکسیجن او سنگل بانډ دی د اکسیجن سره دلته سنگل بانډ دی د هایدروجن سره او د اکسیجن بانډ دی د هایدروجن سره فرست اف آل موږ وایو چې د کاربن الکترونیک اټومیک نمبر دی 6 الکترونیک کنفیګریشن یې کو نو 1s2 بیا 2s2 بیا 2p2 تاسو دا ویلي په 2s2 کې څو الکترون دي 2 او په 2p2 کې څو الکترون دي 3 الکترون دي 1 2 د 2s2 کې شو په 2p2 کې 1 په px کې بل په py کې بیا تاسو ویلای دي چې فرست اف آل به د هایبریډایزیشن نمخ کې ایکسایټیشن کیږي او یو الکترون به د اس نزي چاته p د هایبریډایزیشن وشو اوس چې کله هایبریډایزیشن وشي نو دا اس ته دام p دی دام p دی او دا هم سره p اربیټال دی دا 2p او دا یو اس با په هایبریډایزیشن کې ساخلي او دی هایبریډایزیشن ته موږ وایو sp2 هایبریډایزیشن دا به هایبریډایزیشن کوي دا کوم پی اربیټال چې دا به ریمین ان هایبریډایز دا به صفات شي ان هایبریډایز مطلب دا په هایبریډایزیشن کې حصہ نه اخلي او یاد ساتئ دا امپورټنت پوینټ ته ام سی کیو د لپاره چې ان هایبریډایز اربیټال به همیشه لپاره پایبان جوړوي مطلب د دې کاربن سره به یو سور سره خامخا پایبان او بل دلته چې کوم درې هایبریډایز اربیټال دي دیو با هایبریډایزیشن کې حصہ واستل یا ساتي دیو با سیګما باند جوړوي نو د کاربن سره به 3 سیګما باند دي او 1 بور سره صحیح پای باند او تاسو ویلې دی بیا پای باند ویک باند دی او سیګما باند چې دا سټرانګ باند دی ګورئ وتا کاربن چې 3 سیګما باند او 1 به دې کې صحیح پای باند نو کاربن چې تاسو فارمولا ویلا چې آل سنگل باند ار سیګما باند هر یو سنگل باند به سیګما باند دی دا سنگل باند سیګما باند دا سنگل باند سیګما باند او دا سنگل باند سیګما باند نو درې پکې دا سیګما باند شو دا یو پکې پای باند یاد ساتئ کنه چې کله هایبریډایزیشن کې یو اس او 2p سوا واستانو دلته چې کوم هایبریډایزیشن راغی نو هغه هایبریډایزیشن ته موږ وایو sp2 هایبریډایزیشن مطلب دا شو چې په کارباکسیلیک اسید کې چې کوم سنټرل کاربن دی دغه سنټرل کاربن هایبریډایزیشن کوم هایبریډایزیشن دی sp2 هایبریډایزیشن دی دا یاد ساتئ چې کله هم sp2 هایبریډایزیشن دلته به شیپ موږ وایو شیپ پر دی پلینر شیپ دی موږ وایو چې کله sp2 هایبریډایزیشن دی نو دلته شیپ سره پلینر دی یا یاد ساتئ په انډیکیټ پوینټ اف ویو سره امپورټنت دی نورم نیمز دی دي تمغه کوپلینر شیپ هم وایو کوپلینر شیپ یا دي تمغه کو ایکسل شیپ هم وایو دا امپورټنت دی کوپلینر کو ایکسل دا ام سی کیو پوینټ اف ویو سره راځي اکثر دا نیم ورچاله ورځي نو مطلب دا ام سی کیو پوینټ اف ویو سره امپورټنت دی چې دا sp2 هایبریډایزیشن کوم چې په کارباکسیلیک اسید کې نو ته شیپ څنګه کوپلینر وي یا وسې کو ایکسل دا یا ساتي په کم ځای کې چې د کاربن sp2 هایبریډایزیشن نو د کاربن شیپ په التا پلینر کوپلینر کو ایکسل یا دي شیپ موږ بل نو وایو ټرایګونل پلینر دام په دې دا شیپ دا نه مدام وایو دا یا ساتي دا دي شیپس دي کو ایکسل کو پلینر یا ټرایګونل پلینر دا به دي صحیح شیپ دي کارباکسیلیک اسید بیا یا ساتي کنه چې کله هم sp2 هایبریډایزیشن د کاربن نو الته به د کاربن باند انګل کومه ایوریج باند انګل چې دا به څومره 120 ډیګري باند انګل به څومره 120 ډیګري اند دی ور آل موږ باند انګل وایو چې دی ور آل باند انګل چې دا 120 ډیګري دی موږ وایو بیا چې د دیو کومه باند انګل دی چې ځکه چې د کاربن او د اکسیجن باند ډبل او دلته د کاربن او د اکسیجن کومه باند سنگل باند
نو دلته چې دا کومه بانډ انګل دی دې ته داسې موږ ویلی شو چې هایدروجن کاربن ډبل بانډ اکسیجن دا انګل نو هایدروجن دا په بوک کې دا نشان لیکلی په ام سی کیوز کې وراسي چې په کارباکسیلیک اسید کې هایدروجن کاربن ډبل بانډ اکسیجن دا کومه انګل چې دی نو دا دی 124 ډیګري بیا دا دی هایدروجن کاربن ډبل بانډ اکسیجن او دا دی هایدروجن کاربن سنگل بانډ اکسیجن دا کومه انګل چې دی نو دا دی 111 ډیګري 111 ډیګري او دا کومه اکسیجن کاربن ډبل بانډ اکسیجن دا کومه انګل چې دی نو دا دی 125 ډیګري یاد به کنه او بیا دا کاربن اکسیجن هایدروجن دا کومه انګل چې دی دا دی 106 ډیګري خو ایوریج بانډ انګل موږ اخلو سمرا 120 ډیګري خو دا یاد وې امپورټنت دی چې هایدروجن کاربن ډبل بانډ اکسیجن 124 هایدروجن کاربن سنگل بانډ 111 اکسیجن کاربن ډبل بانډ اکسیجن 125 کاربن اکسیجن هایدروجن دا څومره دی 106 ډیګري دا به دی انګل بانډ انګل بیا امپورټنت پوینټ پدې کې دا دی چې کومه بانډز دي په کارباکسیلیک اسید کې نو په بانډز کې ما ویلا چې 3 پکې کومه بانډ دي سیګما بانډ او 1 پکې پای بانډ نو 3 سیګما بانډ and 1 pi bond اکثر په ام سی کیوز کې دې راځي چې what is the ratio of sigma bond to pi bond in carboxylic acid په کارباکسیلیک اسید کې سیګما بانډ ټو پای بانډ ریشو سره دا بیا ساتي چې سیګما بانډ ټو پای بانډ اکثر بیا وړ بدی کې غلطيږي چې سیګما ټو پای راغی نو اول به سیګما یې به پای یا چې پای ټو سیګما راغی بیا به اول ونی بیا به صحیح 3 د کاربن سیګما بانډ ټو پای بانډ ریشو نو 3 پکې سیګما بانډ دی او 1 پدې کې څه شری پای بانډ بیا بل خبره پدې کې دا ده چې دا کومه د دیو بانډ لینث چې کومه دی د کاربن او اکسیجن ډبل بانډ نو تاسو ویل دي چې څومره بانډ سیوا کیږي نمبر اف بانډز نو بانډ سټرینث سیوا کیږي چې کله بانډ سټرینث سیوا کیږي نو په بانډ کې سټریچینګ راځي بانډ کمیږي د دې د وجینا د کاربن او د اکسیجن دا ډبل بانډ دی د دې بانډ او د کاربن او د اکسیجن سنگل بانډ د دې بانډ د کاربن او اکسیجن چې کومه ډبل بانډ دی د دې بانډ ته 122 پیکو میټر او د کاربن اکسیجن سنگل بانډ څومره دی 134 پیکو میټر بل بیا امپورټنت خبره ده چې دا بانډ لین چې کوم دی نو 13 کال چې کومه 2022 ایټه چې کومه شو پای کې دا د شو دي ځکه چې دا اکثر بوکونو کې بزینو کې یو شانت لین تور کړای بزینو کې بل شانت نو دي سی ویلیو چې کومه هغه په بوک کې چې نو کنفیوژن مطلب په یو شان بلکې بل شان دا په ایټه کې ناراضي خو بیا هم کې یادوي چې د کاربن او اکسیجن ډبل بانډ چې دی دا 122 پیکو میټر او کاربن اکسیجن سنگل بانډ 134 پیکو میټر بل خبره به دي کې بیا امپورټنت دا ده چې د اکسیجن سره ګورئ تاسو ته دا ما ویلي چې ګروپ نمبر انډیکیټ نمبر اف ویلنس شیل الکترون ګروپ نمبر مت ظاهري چې په ویلنس شیل کې د چا څومره الکترون دي یا ساته اکسیجن د شپږم ګروپ الیمنت دی او د شپږم ګروپ په ویلنس شیل کې بس الکترون شپږ الکترون دی بیا یا ساته دا مونږ ویلي چې پنځم ګروپ سره به 1 لامپیر شو کوي شپږم ګروپ په 2 لامپیر شو کوي او وم ګروپ په 3 لامپیر شو کوي نو ګورئ په دې کارباکسیلیک اسید کې زوی ما چې R کاربن ډبل بانډ اکسیجن او OH دی نو زه لیکم چې R کاربن ډبل بانډ اکسیجن او دلته دی ډبل بانډ کاربن ډبل بانډ اکسیجن او دلته دی OH پرس کا د هایدروجن لاس شي تاسو بیا وروسته وایي چې دا کارباکسیلیک اسید دی چې څوک اسید یو په یو اسید دا پروټون ډونیټ کوي چې کله پروټون ډونیټ کوي نو دا به بانډ ماته یو ځوان الکترون وسوک اخلي اکسیجن په هایدروجن په کومه چاره دی پازیټیو دا به د پامه پروټون بهر ته وځي د دې د وجنه کارباکسیلیک اسید چې دا سره اسید دوه الکترون دی واسطه په دې باندې کومه چارج راغی نیگیټیو چارج راغی اوس یاد ساتئ کنه چې دا کارباکسیلیک اسید سټرکچر دی د دې اکسیجن سره چې دی 2 امپیر ورسره دی او د دې اکسیجن سره هم 16 امپیر ورسره دی 2 امپیر ورسره دی د دې د وجنه تاسو وایي کنه چې الکتروفایل هغه سپیشي دا چې باغی باندې به چارج کومه چارج دی پازیټیو چارج وای په چا باندې په الکتروفایل باندې او الکتروفایل چې دا نیوکلیس دا چې اٹیک کوي په الکترون باندې الکترون لوري الکتروفایل د دې د وجه نشکره په دې باندې دا الکتروفایل څخه کوي اٹیک کوي د دې مخکې دي ته وګورئ موږ بیا الډیهاید او کیټونز هم وایو نو په دې کې چې دا کوم کارباکسیلیک اسید دا کوم الکترون چې دي نو دا اکسیجن دا الکترون ورکوي چاله دی کاربن چې کله دا الکترون دی کاربن لور کې دي سره ډبل بانډ جوړوي نو دا به خپل الکترون واخلي او in the form of negative charge بدل دلتا شو کی ګورئ کاربن دلته به سنگل بانډ پاتې شي او اکسیجن خپل الکترون واخلي
دلته به کوم باند جوړ شي ډبل باند یو دا سټرکچر راغلی دي ته موږ د دې ریزونیټینګ سټرکچر وایو ولی دا کوم الکترون چې دي نو دي ته موږ وایو پای باند لان پیر دا کوم الکترون چې دي ته موږ سوایو لان پیر او دا لان پیر چې کوم الکترون دي نو دا ډی لوکلایز الکترون دي ډی لوکلایز دي ته چې دا لوکلایز نه دي په 1 پوینټ باندې نه دي لوکیټ نه دي په یو ځای باندې بلکې دا په ټول سټرکچر کې سرکولیشن کوي ګرځي نو دي د وجې نه دي ته موږ ډی لوکلایز سوایو الکترون نو چې کله الکترون ډی لوکلایز شي دا په سټرکچر کې سرکولیشن کوي نو اوس دا پایبان دلته راغی او دا پایبان شفت شو شا طرف ته اکسیجن طرف ته نو دا هم ریزونیټینګ سټرکچر راغی او دغه هم سره راغی ریزونیټینګ سټرکچر اکچوال کوم ریزونانس هایبرید سټرکچر چې موږ راکاو نو هغه سټرکچر به دې سره راځي چې ار کاربن اکسیجن نیگیټیو چارج اکسیجن نیگیټیو چارج دلته چې کومه دی پایبان او دلته هم پایبان د دې سټرکچر مطلب دا دی چې دا پایبان په دې پوزیشن هم کې دی شي او دا پایبان په دې پوزیشن هم کې دی شي او بیا تاسو واپس چیر کې ویلي چې دا دوه کوم سټرکچر چې دی ته موږ ریزونیټینګ سټرکچر وایو ولی اکسیجن چې دی لوکل دا ډی لوکلایز دی شفت شو دی طرف دلته ډبل باند جوړ شو نو دا باند به خامخا شفت کیږي چې طرف ته اکسیجن نو بل دلته ډبل باند راغی او دا باند کومه باند شو سنگل باند بیا ما اکچوال سټرکچر ډرا کو چې دا ډاټ ډاټ مطلب دا دی چې دا پایبان په دې پوزیشن هم کې دی شي او په دې پوزیشن هم کې دی شي it means that there is a resonance in the carboxylic acid د دې د وجې نه په دې کې ریزونانس دی نو د پایبان چې اوس کله ریزونانس راغی نو یاد ساتئ کنه په ریزونیټینګ سټرکچر کې د الکترون اوس په 1 پوینټ باندې لوکیټ نه دي نو چې په 1 پوینټ باندې لوکیټ نه دي نو الکتروفایل دلته په اسانه باندې اٹیک نشي کولای وروسته په الډیهاید او کیټون کاربونایل کمپاوند 1 چې کوم دی هغه چې لیکچر کې موږ ویلي چې باغی کې کوم دا الکترون چې دي نو هغه په 1 پوینټ باندې لوکیټ دي الکتروفایل په ډیر زیات په اسانه اٹیک کوي الکتروفایل الکترون لوري الکتروفایل په اسانه باندې اٹیک کوي خو دلته چې دا کوم الکترون دي دا په 1 پوینټ باندې نه دي نو د دې د وجې نه د الکتروفایل دلته په اسانه باندې اٹیک نشي کولای نو بیا به موږ وایو چې الډیهاید او کیټون چې دي دا مور ریاکټیو دي ایز کمپیر ټو د کارباکسیلیک اسید ولی دلته الکترون ډی لوکلایز دي په اکسیجن باندې نه دي په ټول سټرکچر کې سرکولیشن کوي الکتروفایل ایزیلی چې دینو اٹیک په نشي کولای د دې د وجې نه دا لیس ریاکټیو دي الډیهاید او کیټون چې دي دا مور ریاکټیو دي نو دا په ام سی کیوز کې راتلی شي امپورټنت پوینټ دی چې ریزونیټینګ سټرکچر د کارباکسیلیک اسید لپاره سودی ریزونیټینګ سټرکچر د کارباکسیلیک اسید لپاره سودی دوا او یا ساتي دي ته موږ د دوانو ته موږ ریزونیټینګ سټرکچر هم وایو او دې دوه ته موږ کینانیکل فارمز هم وایو او دې ته کنټریبیوټینګ سټرکچر هم وایو او کومه دا اکچوال سټرکچر چې دی نو دې ته موږ ریزونانس هایبرید وایو اکچوال سټرکچر بیا په ایکوال ظاهر وي کومه ریزونیټینګ سټرکچر چې دا په ډبل سایډ ایرو سره ظاهر وي دا رولز دي او دا کوم سټرکچر چې دی ته ریزونانس هایبرید وایي یا به تاسو اکچوال سټرکچر او دا به دې دوه چې دی ایوریج ویټډ ایوریج وایي د دې دوه هغه کمې دي پوره کړی دی نو دا د کارباکسیلیک اسید سټرکچر په ډیټیل سره نیکسٹ چې کوم زموږ ټاپک دی هغه د اسیډیټي اف کارباکسیلیک اسید